د افغان دولت مارک چی پلاوی وایي کابل ته د راتګ موخه یې دا ده چې هلته به له سیاسي مشرانو سره د بین الافغاني مذاکراتو په اړه سلا مشورې وکړي او په خبره یې چې هڅه کوي چې د مذاکراتو پاتې بحثونه په سرعت سره مخ ته ولاړ شي. د سولې بین الافغاني مذاکراتو لپاره د افغان دولت یو ویش کسیز پلاوی له نادر نادري، عبدالمتین بیګ، حبیبه سرابي، خالد نور، کلیم الله نقیبي، محمد ناطفي، حافظ منصور، فوزیه کوفي، باتور دوستم، غیرت بهیر، فاطمه ګیلاني، زرار احمد مقبل، غلام فاروق مجرور، رسول طالب، شریفا زرمتی، ایوب انصاری، محمد امین، معصوم ستانکزی، عنایت الله بلیغ، عطاالله الدین او سید سادات منصور نادری څخه تشکیل ده. دغه پلاوی له دریو میاشتو راهیسې په قطر کې د طالبانو له مذاکره کوونکو سره په مذاکراتو بوخت و چې بالاخره یې د دسمبر میاشتې پر دوهمه د اصلي مذاکرو پر یویشت مادهیزې کړنلارې او مقدمې موافقه وکړه. د دوحې په خبرو کې تازه شل ورځانی ځنډ یا رسخت اعلان شوی چې د راتلونکي جدي میاشتې تر شپاړسمې به دوام وکړي او ټاک شوی چې تر هغې وروسته به خبرې بیرته پیل شي. خو د دولت د مذاکره کوونکي پلاوی ویغړی حبیبي سرابي تېره ورځ وویل په شوو خبرو کې چې پر اجنډا بحث شوی هغه اساسي موضوعات دي چې د دولت له رهبرۍ او سیاسي قشر سره سلا مشورو ته اړتیا لیدل کیږي او په خبرې ځکه نو دوی د رسخطۍ لپاره نه بلکې د مشورو ترلاسه کولو لپاره کابل ته ځي او د سولې پاتې پروسه به د مشرانو د لیدلورو او مشورو په رڼا کې په وار سرعت سره مخ ته یوسي. د نوموړي په خبره ډېر ټینګار په افغانستان کې د جګړې پر پای او اوربند چې پرې موافقه وشي. بل لور د افغانستان د ملي امنیت سلاکار عبدالله محب په خبرو کې د ځان سره هممهاله پیشنهاد کړی چې د سولې د مذاکرو پاتې پړاوونه دې په افغانستان کې دننه مخ ته ولاړ شي. دی وایي په دې سره به تر ډیره د افغانانو ګټې خوندي وي او د نورو لاسوهنو به په امن کې شي. وسلوالو طالبانو بیا ویلي په افغانستان کې دننه د مذاکرو د پاتې پړاوونو د تعقیب په اړه به خپل دریز وروسته روښانه کړي، خو په کور دننه د سولې خبرو لپاره غوښتنه یا وړاندیز هغه څه ده چې په تیر کې هم د طالبانو له لورې نه ده منل شوي. قدرمن اوریدونکو، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. د نکاس په خبر او نظر خپرونه کې نن ورځ بحث په همدې موضوع دی. زه امان الله زړور یم او د بحث لپاره راسره دوه قدرمن میلمانه دي، محترم ډاکټر محمد نعیم ولاړ د چارو شنونکي او همدارنګه د پوهنتون استاد ماهر الله ماهر، تاسو دواړو ته خره غلاست وایم. قدرمن اوریدونکو، تاسو هم کولی شئ په 0212252250 او په 0212252250 شمېرو باندې اړیکې ونیسئ، د موضوع په تړاو نظر شریک کړئ او همدارنګه د میلمانو نه خپلې پوښتنې وکړئ. ولاړ صاحب، لومړی تاسو ته راځم. تر درې میاشتو وروسته افغان پلاوی کابل ته رسنیږي او هلته درې میاشتې خبرې کیږي. اوس د خبرو شوي دي، اوس که څوک وایي چې لاسته راوړنې لري، دغه لاسته راوړنې په دغه درې میاشتو کې به دوی څه وي چې افغان ولس پرې باندې یو څه خوشبینه شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته محترم ورور ته او د نکاس تلبی رادیو مشرتابه تخنیکی کارکونکو اوریدونکو ته لیدونکو ته خپل نیکی له سلامونه وړاندې کوم. تاسو ګورئ چې ګران هیواد کې څو لسیزې کېږي چې جنګ روان ده. د افغانستان ولسونه د دغه جنګ د لاسه پوزې ته راغلي، د صبر جامې ډک سوی ده. بالاخره د ډېرې هلو ځلو وروسته د حکومت د سولې مرکچي پلاوی او د طالبانو د سولې مرکچي پلاوی په دوحې کې کېناسته، د قطر هیواد کوربه سو، یقینا افغانان ورته ډېرې هیلې لرودلې. درې میاشتې د دغه مذاکرو په دوحې کې په تېرېدو کې دي چې تر اوسه پورې په یویشتو مادو باندې دوی سره توافق کړی او مادهوار یې په دغه باندې بحث نه ده کړی. د دې لاسته راوړنو په ارتباط یې دومره ووایو چې صرف په یویشتو مادو باندې څه د ډېرو چنو وهلو نه وروسته، درې میاشتې ډېر عمر ده، دوی دواړه ټیمونه په دې رضا سو چې په دې یویشتو مادو باندې بحث کوو. یویشت ماده یې ځکه لاره باندې چې دوی موافقه کړې ده. درې میاشتو په موده کې دا څومره ښه لاسته راوړنه ده کنه دوی اصل سستی کړې ده؟ وګورئ، که د سولې په ارتباط یو قدم هم مخکې لاړ شي، موږ باید دا په نیک فال باندې ونیسو. یو قدم هم چې د سولې راتلو په ارتباط باندې دوی کار کوي، هلې ځلې کوي، خو که موږ دقیق فکر وکړو، وخت وژنه یې کړې ده. په ډېر عادي مسایلو باندې دوی سره جار و بس کړی دی. افغانستان ولسونه سترګې په لاره دي چې د دواړو ټیمونو ته چې دوی به وتوانېږي د افغانستان دردېدلې ولس ته وربند راولي او با عزته سراسري سوله. خو تر اوسه پورې یو شین چراغ ښکاره سوی نه ده. دا چې اوس د افغان حکومت مرکچي پلاوی چې تقریبا یویشت کسان دي او مشري خپله
معصوم ستانکزای کی رازی افغانستان ته پنځدی ورځو کی دا د کوم مخه د کوم اهداف لپاره رازی کیدای شي دوی خپل منځو کې سلا او مشورې کړي وي د خپل منځي سلا او مشورې تصمیم په نتیجه کې د سی پریکړې کړي چې شل دوی شتورځي به موږ تاسو رخصت واخلو هغه موضوع چې دلته وکړه په سوي د لارب خپل مشرانو سره سیاسيونو سره بده نږدې خبرې اترې وکوسي ډاکلاس بیرته دوه ته راشي او بیا هم دغه مذاکرات مخامخ سره پیل کی وري د افغانستان اولسونه په دې فکر په دې سوچ کې دي په دې تمه کې دي چې دوی د شل دوی شتورځي رخصت اخلي خو دوی شتورځي به دوی خپل جنگیالو تم رخصت ورکړي او هغه جنگیالي سی په اول خط کې جنگيږي او هر ورځ افغانان وژنی یو نو دوی تیم باید رخصت ورکړي کوروتلړوي سلاګانی په خپل ځایونو کې خوي خدا چې دوی وش تقریبا دوی شتورځي رخصت اخلي او بیا وایي چې موږ زو خپل مشرانو سره سلا مشورې کوو او په ډک لاس بیرته رازو مخامخ افغان حکومت مرکچی پلاوی او د افغاني طالبان مرکچی پلاوی به دوی کې سره کینی بحث وکړي خو دلته درې میاشتې ډیر وخت په دغه درې میاشتو کې دوی باید اقلا داسې وکړي تر رسېدلی وای چې د افغانستان ولسونه څه غواړي د افغانستان ولسونه ډاډمن اوربان غواړي چې په افغانستان کې یو فایر هم ونیسي د افغانستان ولسونه بدون د ډزه خپل شپې ورځې په خوښۍ او خوشحالۍ سره تیرې کړي خو دا چې دوه ورځې دوی وزي رخصت په دې دوه ورځو کې به په کلو بانډو ولسوالیو ولایتو کې به څومره مرګ ژوبله وشي دوی باید خپلو جنګیالیو ته دا هدایت کړی وای چې په دې دوه ورځو کې تاسو هم د خپل سلا مرمۍ یو بل خواته مه فیروئ نو دلته خو ولسونه اندېښمن دي ولسونه ګیلې لري ولسونه ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ دي که چېرته د افغان حکومت یا د افغان دولت دغه مرکچي پلاوی چې راځي وایي چې موږ مشرانو سره سیاسینو سره سلا او مشورې کوو په هغه موادو باندې چې کومه د طالبانو سره هوکړه سوې ده دا ښه کار ده سلا او مشورې دې وکړي چې تر څو یو نتیجې ته لاړ شي خو د دې په څنګ کې خو باید یو موقت اوربند دوی خپلو منځو کې کړی وای چې په افغانستان کې ولسونه د تمې او د توقع لپاره یو څورځینی اوربند اعلان شوی تر څو ولسونه ته یو شین چراغ کړی یعنی په دغه موده کې هغه چې په کارو د افغان ولس لپاره شوی و نه دي شوی ګوري کومنګه د سولې په ارتباط باندې عمیق او ژور فکر وکړو هر قدم چې د سولې په ارتباط باندې اخیستل کیږي د افغانستان ولسونه خوشحالي خو د افغانستان د ولسونو سترګو کې خاورې نه سوشیندلې درې میاشتې به هم زیاتوم درې میاشتې ډېر عمرده په دې درې میاشتې کې که دوی سره یو احساس وایي دوی سره درد وایي د عادي مسایلو باندې چانه بازي نه وای کړې او شپه ورځې کار کړی وای د افغانستان د ولسونو د افغانستان د ولسونو درد حس کړی وای ګوري د افغانستان د ولسونو دغه زخمونه ټولو لیدلي دي دواړو خواوو د افغانستان د ولسونو زخمونه لیدلي دي د دغه زخمونو لپاره باید مرهم پیدا کړی وای خو موږ وینو ورځ تر بلې دغه زخمونو باندې په شکل د اشکالو مالګه شیندل کیږي ولسونه اندېښمن دي ولسونه تشویش لري ولسونه خفګان سره مخامخ دي او تمه او توقع دي ولسونه په دغه رخصتیو سره یو څه راکم سوې په دې ده چې دوی ولې ونه توانېدل ولې ونه توانېدل چې په دې درې میاشتو کې دوی معمولي یو اوربند باندې هوکړه کړې وای دا خو یو وخت وژنه ده د یویش کسیزې پلاوی دا مرکچی د افغان دولت مرکچی چې دوه ته لاړو بیرته راځي نو دلته مشرانو سره خبرې کوي خو کوم موضوعاتو باندې به خبرې کوي دوی په هغه ځای کې څه وکړه خو یو اشتمادي دی تر اوسه دا یو اشتمادي به دوی تخکاره سوي مادوار به دې باندې بس کړي بېرته راګرځم دې بس راګرځو استاد محترم ولار صاحب هم اشاره وکړه چې دوی راځي دلته د مشرانو سره مشورې کوي افغان دولت پلاوی هم وایي چې دوی د رخصت لپاره نه کابل ته بلکې د سلام مشورو لپاره راځي چې د سیاسي مشرانو سره وګوري او د هغوی سلام مشورې ویسي څه فکر کوي څومره مهم دي د افغان د دولت سیاسي مشرانو سره یا د نورو قشرونو سره د دوی مشورې د دې لپاره چې اوربند وشي هم سولې ته ورسیږي سره الحمدلله حمدن کثیرا طیبا مبارکا فیه والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله واصحابه اجمعین اما بعد لهر سنه مخکې کدنوم ورور تاسې ته
زما دلته ملګری ملاتړ سپتا د انعکاس رادیو تلویزیون اوریدونکو ته او همدارنګه ټولو اوریدونکو مینوال ته خپل سلامونه وړاندې کوم. د سیده وروره که موږ او تاسې لږ د دې سولې په باره کې داسې ژور سوچ وکړو. سوله ډیره یو سخته او یو پیچلې او یو درنده مسله ده چې زموږ وطن ته یې راتګ او زموږ هیواد ته یې راتګ دا به لږ یو اندازه حوصله غواړي، یو اندازه وخت به غواړي، او دې ته به موږ دغه وخت منتظر پاتې کیږو تر څو زموږ هیواد ته سوله راشي. یو طرف که موږ وګورو د ولسونو توقع ده، او د دې تر څنګ د بل لوري ته د افغانستان د اسلامي جمهوریت د دوی غوښتنې دي. د دې سره په خوا کې همدارنګه د طالبانو اسلامي امارت دوی خپلې غوښتنې لري، او د دې تر شا که موږ وګورو د امریکا متحده ایالات یا پاکستان دی، د هغوی ګټې او هدفونه هم نغښتې دي. نو ولس خو دغه هیله، دغه ارمان او دا توقع لري چې څومره زر کېدای شي باید سوله هیواد ته راشي او ولس د دغې سولې او امن برخمن شي. خو ولې د سولې راتګ دومره سر او دومره په اسانه دا ناشونی دی؟ ځکه چې د دې اوس چې کوم حکومت دی، د جګړې هم ډیر وخت شو، افغان ولس هم دې ته پته ماده چې هر څه ژر وي، دوی سوله وویني، د دوی ژوند خوندي شي. یعنی د افغانستان جګړه ډیره اوږده مخینه لري. لکه بدبختانه دا اوس زمونږ یو تقدیر او یو سرنوشت دی چې موږ په دې اخته یو. دا صحیح ده چې دلته په دې وطن کې څلوېښت کاله جګړه تیره شوې او ولس په تمه دی چې څومره زور باید سوله راشي. ولس دا تمه او توقع لرله چې دغه مرکچي پلاوی چې د اسلامي امارت او د اسلامي جمهوریت ترمنځ ناست دی، دوی به حد اقل ډیر زر په اوربند باندې سلا شي. خو ولې دا همدغه شاته پیچلې خبرې لري، د راروان واک یا راروان قدرت د شریکېدو خبره ده، هلته د موقت ادارې خبره ده. استاد محترم، که چیرته خبره د واک شي، بیا خو دواړو خواو ته د افغان ولس د خوندي ژوند نه دوی ته خپلواکونه یعنی ډیر مهم دي، ځکه افغان ولس ټول غواړي چې دوی په یو ښه فضا کې، په آرامه فضا کې ژوند وکړي، او دا د دوی حق هم جوړیږي. اما دوی په خپلواکونه کې بیا مبتلا وي او د مغې غوښتونکي، بیا خو دوی ته د ولس نه خپلې غوښتنې ډیرې مهمې دي. لکه بدبختانه زمونږ ولس نن یرغمل دی، د همدغه جګړې قربانی دی، همدغه جګړه زمونږ هیواد ولس او ارزښتونه د تباهۍ سره مخ کړي دي. خو بیا هم زمونږ ولس کومه هیله او کومه توقع چې لري، د دې دومره زر لاسته راوړل دا ناممکن، ځکه دي چې په جګړه کې د ښکېلو لورو شاته خپل ګټې او هدفونه نغښتي دي. اوس که یو طرف ته موږ دا توقع لرو چې طالبان دي اوربند وکړي، دا خبره ده باید اوربند شوی وی، باید ولس همدغسې د سولې او د اوربند یو غږ اورېدلی وی مخکې د دې نه چې دوی په رخصتۍ لاړ شي. خو ولې طالبان هم د اوربند په مقابل کې د موقت ادارې خبره کوي چې موقت اداره باید رامنځته شي؟ باید هغه اساسي غوښتنې او اساسي پوښتنې چې کومې دي هغه باید په نظر کې ونیول شي، او د دې دپاره چې جګړه ختمه شي هغه کومې ستونزې او کوم مشکلات چې دي دا باید د بیخ او د ریښو نه وایستل شي. ګورئ که ښکېل لوري ټول په دې کې ګرم دي چې دوی د خپلو ګټو او خپلو هدفونو لپاره جګړه کوي، او د ولس هغه کمې ګټې چې دي یا د ولس امن چې دی یا د دوی ژوند چې دی دا په نظر کې نه نیسي. موږ که وګورو اوس یو طرف ته په واک کې ولسمشر اشرف غني دی، دوی غواړي چې په کومه طریقه باندې خپل واک وساتي او خپل واک ته دوام ورکړي، او باید زه په دې باور یم او په دې دامې هیله ده
چارواکي زمنګ غغوري چې هغه شان چې زمنګ د ملي اردو سربازان په سنگر کې خپل سر نظرانه کوي خپل وینه قرباني کوي او د خپل ژوند قرباني ور کوي دا سی باید زمنګ سیاستوال او هغه څوک چې په واکه شریکان دي یا ګټي امتیازات او قدرت دا غوي په لاس کې دي باید د قدرت قرباني ور کوي باید د واک قرباني ور کوي دا بڑی رخوی چې خاغلی اشرف غنی ویلی وی چې ز یوازې واک یا چوکۍ نه بلکې د خپل ژوند قربانۍ ته خبرو کې هغه بیا بیا دا خبره کړې ما چې مال کې نه ثابت شوی هغه بل خبر د به تر ګرځو استاد محترم باسه به تم را ګرځو ولر صاحب افغان دولت مذاکره کوونکې پلاوی بدل تراشی هم دارنګ طالب پلاوی بام خپل مشرانو سره سلام مشورې وکړي څه فکر کوي دوی دواړه پلاوی څومره په خپل مشورو کې به بیا په آینده کې خپل واک وي چې دوی په کوم سلام مشورو باندې سره سلا شي په آینده پړون کې هغه مشورې ومنل شي تاسو ګوري موږ دا برابر راویلې دي چې درې میاشتې دا دواړه ټیمونه قطر کې کېناستل او خبرې سره وکړي اغه څه چې دی ولوسونو ته مو توقع او اغه نتیجې ته سره ونه رسیدل دا چې و دې دوی چې نو راز لپاره دوی رخصت شوی او زی خپل کورونو ته او یا خپل مشرانو ته مراجعه کی او سره سلام مشورې کی او بیرته پر ډاک لاس باندې دوی ته راځي او د مذاکره بیرته سره سره پیلي نو وګورو وخت او زمان ته خو منګه پدې عقیده یو چې ایکاش افغانانو سره دا احساس وای زمونږ مشرانو سره دا احساس وای د دوړو ټیمونو مشرانو سره دا احساس وای چې په خپل خاوره کې دوی سره جرګسي وای دوی سره مرکه کړې وای جرګې کړې وای د خپل منځي صلاح او مشورې په نتیجه کې د افغانستان د ولسونو دغه دردمند حالاتو لپاره د حل لار پیدا کړې وای خو ګورو چې د قطر هیواد دوی کوربه ده په هغه ځای کې به وروسته له دوی شته ورځو ناراضي او په خپل منځو کې به مخامخ سره بحث کوي همدغه څه چې بیرته دوی دا خبرې پیلوي او ځان سره راوړي همدغه راوړي پریکړې یا راوړي مشورو کې به دوی څومره خپلواک وي چې په نهایي پریکړو کې همدا بیا عملي شي وګورئ کمنګه جوړ فکر وکړو د روان جنگ د افغانانو جنگ نه د جنگ په افغانانو ته پر سوې د څو آباد لري چې داخلي او د سیمې او نړیوال د کې مستقیما لاس لري داخلي نه هدف دا ده چې په داخل د نظام کې هم د نفاق تعصب کرکه شتون لري او زمونږ گاونډي وادونه سیمې وادونه هم د خپل مخې هدف لري نړیوال هم خپل هدف لري دا چې جنگ ډیر پیچلی ده پیچلتیا ده دا چې په داخل کې افغانان سره جوړ ندي بې اتفاق دي تعصب لري کرکه لري ځان خودن لري د مقام ترلاسه کول لپاره الیزلې کوي او د دې په څنګ کې کومه سولې ته فکر وکړو سوله هم یو پروسه ده دا پروسه د بستی پشتي مخې ته ځي او دا هم کلونه واړي خو د افغانستان د ولسونو اساسي غوښتنه افغانستان ولسونو څه لپاره تیږي وو دا ده که سوله او مهاله پروسه ده خو د اوربند باندې به دوی هوکړه کړې وه 15 کاله شپږ کاله لس کاله به دوی سره خبرې کړې وې د طالبان وایي چې اوربند نه کوي او علت دا وایي چې دوی په دوحه کې چې د امریکایانو سره د فبروري په 9 کم تړون امضا کړی دی دوی وایي هلته د بندیانو خوشي کېدل په دغه موافقه کې وه اما د اوربند مسله پکې نه وه اوربند هغه مسله ګڼي چې دوی وایي چې د بین الافغاني مذاکراتو په جریان کې به دوی ورباندې بحث کوي ولې دوی باید اعظمي کوشش دا وکړي چې د افغانستان د ولسونو د خیر او د فلاح لپاره قدم پورته کی او قلم پورته کی د افغانستان ولسونه سوله غواړي ورکه د افغانستان ولسونه سوځي دوی چې د امریکای سره کومه هوکړه کړې ده د افغانستان د ولسونو دغه درد د حالات دا باید مطالعه کی چې دوی څه غواړي دلته څه ضرورت ده د افغانستان ولسونه سوله لپاره لیوالتیا لري او د اوربند ته تږي دي په اوله قدمه کې دوی باید اوکړه په اوربند باندې کړې وای او په ډاډه زړه باندې دوی جارو بس کړې وای وګوري په دوی کې چې دوی ناشې دوی لپاره ډیر سهولتونه ست آرام دي اسوده دي وخت او زمان خط تیریږي بچي آرام دي بچان د مرمیو د باروتو ښکار نه دي په خارج کې دوی ژوند کوي له هر نو سهولتونه له دوی برخوردار دي دوی چې د دوی شوزی پر رخصت زی
ای کاش چې د دوی دغه جنگیالي سی په اول خط کې جنگیږي دوی په دې دویشتو ورځو کې کورو ته لاړ وای خپل بچیانو ته لاړ وای او سلای داسې محفوظ ځای کې ایښی وای چې تر هغو د افغانستان په جغرافي حدوداتو کې یو ډز هم نه وای شوی موږ د شهیدو د معلولو د معیوبو د ورانی غږ نه وای اورېدلی اوس چې دوی رخصت لاړ دي او خپلو مشرانو سره خبرې کوي نو موږ به څه فکر وکړو چې پس د دې به آیا دوی خپلواکه دي که خپلواکه نه دي خو د افغانستان ولسونه په دې فکر کې که دوی خپلواکه وای او دوی سره یو درد او احساس وای ښه خبره دا وه چې په اوربند باندې دوی سلا کړی وای په اوربند باندې دوی هوکړه کړې وای د افغانستان ولسونو ته یوه تمه یوه توقع پیدا کېدله خو موږ ګورو چې دواړه خواوې خپلواکه نه دي دواړه خوا مستقل نه دي دواړه خواوې د یو چینل نه د یو ځای نه دوی اوبه خور کېږي تغذیه کېږي نو که چېرته دوی خلاص لرودلی په ډېر کم وخت کې دوی نتیجې ته رسیدل خو یویش مادی دي په یویشت مادو باندې دوی هوکړه کړې دا دې باندې مادهوار مادهوار بحث کېږي په هرې مادې باندې به څو میاشتې تېرېږي یعنی ممکن خبر لا ډیره پسې وکړي ولر سبم دغه ته بل پښتنه را پیدا کیږي چې افغان دولت پلاوی غړي خوراغ ل کابل ته دوی وي چې دوی د خپل سیاسي مشرانو سره خبرې کوي د طالبانو د پلاوی د غړو په اړه باندې تقریبا تر ډیره څه نه دی ول شي چې فکر کوي دوی به چیرته ځي عمل ته په دوه کې پاتې کیږي ل مشرانو سره خبرې کوي کنه نور ملکونه یا افغانستان دلته شته چې دوی وتراشو مسوري وکړي وري دا د رخصت کلمه چې یاد سول دوی کولای سي سي هغه زوی ته لار سي سي دوی تنده په ماتيږي دوی یو څه معلومات تونه تر لاسه کی دوی سره کوم تشویش دی هغه تشویش رفع کول لپاره دوی سره کوم سوال وی دی هغه سوال دی حلول لپاره دوی چیرته ملګری لري دوی چیرته مشران لري یا غوی سره به مشورې کوي دوی خپل نظامیانو سره مشورې کوي افغان دولت خپل ځای مشخص کوي چې افغانستان تر زیات لسیسي مشران سره ګوري دغه یوش کسیز د دولت ملکچی پلاوی سی مشتی معصوم ستانگزای کی څو ورځې وروسته به راځي افغانستان ته دلته به سیاسینو سره ګوري مشرانو جرګې سره ولسي جرګې سره سیاسي رهبرانو سره لیډرانو سره همداسې ولسمشر غني سره ډاکټر عبدالله سره او ځوانانو سره مدني ټولنو سره دیني علماو سره به له نږدې بحث کوي هغه کومې خبرې چې دوی سره دي هغه کوم سوالونه چې دوی سره دي دوی به پوښتنې کوي او د هغو ځواب به ترلاسه کوي دوی به جریان کې اچوي چې په دوهې کې په ټول د درې میاشتو کې دغه مسایل جریان کې او د دغه د مسایلو د حل لپاره څه لار پکار ده هغه څه ونه ویل شول چې ما وویل چې افغان دولت مذاکره کوونکي پلاوی غړي به دوی ځای مشخص کړه درس چې دوی ځي افغانستان ته یا کابل ته راځي هلته خبرې مشورې کوي د طالب پلاوی غړي دوه کې پات کې کنه نور ممالک ته ممکن لاړ شي ګورې دا وی مخه خلاص ده هغه کولای شي چې پاکستان ته لاړ شي کولای شي عربستان ته لاړ شي چیرته چې دوی ملګری دوستانی یا ونه سلام مشورې اخلي او په کوم باندې شي دا غوی موافقه راځي په خپل منځو کې سره توافق کوي کولای شي چې لاړ شي دوی شتوره دي اوس به زه څه وایم چې دوی یا پاکستان ته ځي یا عربستان ته ځي یا مالته پات کیږي خو د رخصت مسله چې منځته راغله دوی به خپلو ملګرو انډیوالانو سره ځي هغوی سره به سلام مشورې کوي کیدای شي افغانستان ته براسي خپلو جنګیالیو سره خپلو هغه نامتو قمندانانو سره د نږدې خبرې وکړي پاکستان ته لاړ شي خپلو ملګرو دوستانو همفکرو سره خبرې وکړي تر څو پورې چې دغه دویشت ورځې پوره کیږي او دغه کومې ناحل مسله چې دوی سره خپله پاتې ده او مرګری لدې مسلې نه خبر نه دي هغه خپل هم فکران خبر نه دي هغه به جریان کې اچي او په ډاک لاس به بیرته دوه ته راځي او په دغه مسایلو باندې به مخامخ سره باس کې خو موږ سره تشویش داده چې یوشت ماده ته کوم فکر وکړو او دی دوی دغه کړنلاري یا طرز العمل باندې چې درې میاشتې تیرې سوې د یوشت ماده باندې به څومره وخت تیر شي او دلته افغانستان کې به ښه جنگ رواني خو ښه خبره دا ده ښه موږ په نظر باندې دا چې د افغانستان ولسونه سولې ته تږي دي او سوله د افغانانو مسلم حق ده د سولې د رسېدو لپاره دوی باید کوټلي ګامونه پورته کړي وای تر څو د افغانستان ولسونو ته
یو ډاډمنه بایزت سوله راغلی وای خو مونږ وای چې سوله پروسه د لګ زمانګیر د وخت او زمان برکې نیسی خ خبره دا و چې په اوربند باندې دوی هوکړه کړی وای د افغانستان دردیدلې ولستا جنگ زپلی ولستا سی آر وخت مونږ دې شهیدان یو سی میدان از شهیدان پورته کو زخمیان پورته کو معلول او مایوب پورته کو نو دغه نه به مونږ خلاصي وو یو څو ورځې به خو خوشاله آرام په خپل کلو باندې شپه ورځې تیرې یو څو اوریدونکو مراخلو چې دغه نظریات یا کوم پښتنه کلري اوریدونکو ته نوبات ورکوه. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاسو نوم کوم ځنه مړی کنی ولی زلمی خان روداتو نه ربانی وکي ملمانو ته سلام دې نکاس ریډو کارکونکو ټول ته سلامونه اوریدونکو ته. علیکم السلام. ستاسو پوښتنه یا نظر دی موضوع په تړه زمونږ دا نظر دی تر اوسه خو خپل وخت نه دي کړی دوه خو ته بس کاږي پاتا دی دواړو خواو نه سره دغه یو خانه کم خوا تاسو کوم شخص ووای په طالبانو خانه ښه او دوی له بل چا دا خو خپل وخت نه دي نور څه ویل غواړي نه بس ډیره مننه زلمی خان بل اوریدونکو ته نوبات ورکوه. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. من نه ستاسو نوم کوم زنه مړی کنی ولی اسد الله شیرزادونه. مهرباني وکړئ اسد الله ورور نو ته دې سلامونه ټول ملمنو ته باندې کوم دې مسافر دې کار کوونکو ته. علیکم السلام. نظر می داده دغه دوخو سی مطلب شل زیرو خاطی ردی په دغه شل روږی چې باید دوی اوربن کړي په دغه خار ملت افغانانو باندې دوار او دوار طریقو رس په ډول وي چې دا دوار طریقو جنگ کوي په دغه ملت سره دغه ملت تباہی دا ملت شهید مایوب او دا خیان دغه غم ځپلې ملت باید دوی بس د الله نه وډر د قران نه وډر شي د ورځ د قیامت نه وډر دا وډر شي ټول باندې رحم نور وکي او او اوربند وکي دا نه باسي ډیر څه وخت ډیر خطا خلی او ډیر وخت خبرې کوي په دې ډیر مننه تاسو نظر منغو وخت سم منو سره شریکو او به باندې خبرې وکي. بل اوردون کمره خلاص. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر ډیر مننه تاسو نوم کوم زنه مرکنه ولې د موضوع په تړاو کوم نظر لره یا پښتنه کینه خبرې کوم جهادار دا ملمانه وې جهادیار خوینه طالبان راځي خپل مرزه په مشارکې نه تاسو ورګري شوي تاسو خو یو خپل ترام مرزه او خربوش مرزه غاتو اي تاسو څنګه کوي تاسو په خبره باندې مونږ پونه شو دا ملغاوې دي او طالبان نه خپل مرګره سره په مشارکې نه یا سنجي سره یا پاکستان سره یا بل څه سره د تاسو خو ته یو څه ترام مرګر دا حکومت څه ترام جوړ کړی اخر دوش هغه څه وایي چې تاسو څنګه چروکي ښه تاسو نظر مونږ واخستل. اوریدونکو فکر کوم دومره بس دی د دې اوریدونکو پښتنو طبيعت راګرځو. استاد محترم تاسو نه پښتنه کو چې په دا اوس ورستوي خبرو کې بین الافغاني مذاکرات چې پایل شول درې میاشتې وشولې د دوغو خبر نه یوازې ولز دومره راګاشو چې اوس دوی په یوې شمادهي ذکر نه باندې موافقه وکړه او اوسنۍ خبرې دا تر لاسه کړ چې افغان دولت پلاوی غړي به کابل ته راځي او د سلام مشورو لپاره دلته ځي راځي او بیا قطر ته ځي. نور معلومات تر ډیره پوری پټ ساتل شوی دي. افغان ولس چمدغه سي نه اگا پات شي څومره زیان رسوي یا څومره به دی ولس په ناهلي باندې اغیز وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. دا سه دور راځي کوم وګورو لکه د افغان د حکومت د مرکزی پلاوی چې دی د دوی مراتګ کابل ته د سلام مشورو لپاره دا تبن دوی به راضی بازی مسایل سره چې مخکې د دینه چې توپی بس او جرو کی په هغه به د خپلو حکومتي مشرانو سره سلام مشورې کوي
او د اغه مطابق بمیرته زی بیا بعد مراکی دا خود دوی اغه سلام مشورو برخه دغه درې مشت په جریان کې کم شین چې دوی باسکړی دي کم څه چې دوی باسکړی دي دغه باسونو پاړه باندې تړي را پوره ولست معلومات نه دی ورکول شوی دی سولې د پروسی د معلوماتو نه ورکول افغان ولست د افغان ولست په ناهلي باندې څومره غیس کول شي بس ولست خو دومره دی چې دغه تم او توقع و چې د مذاکرات په جریان کې به دوی یو خبر ولري چې هغه د اوربند او اوربند پسې ورسته د دایمي سولې نه به برخمن شي بدبختانه چې هغه په اوربند باندې توافق نه دی شوی او کم مسایل چې تر اوسه ولست خبر نه دی نو هغه د ولست نه پټ ساتل شوی دی دا هم ولست ډیر مایوس او ناهیلی کوي باید کم مسایل چې دی ولست سره شریک شي ولست راګا شي ځکه چې ولست اوس په همدغه خبر په اورېدو باندې چې مذاکراتي پلاوی په رخصتۍ باندې لاړل ډیر مایوس او ډیر ناهیلی شوی دی هغه شان چې مخکې دوی د جنگ او جګړو نه کومه ویره او تشویش لاره هغه تشویش د دوی لا اضافه شوی دی او لا زیات شوی دی ځکه چې ولس په همدې هیله و چې د بین الافغاني د مذاکراتو د نچوړ په نتیجه کې به مخکې د دې نه چې دوی د رخصتۍ اعلان کوي دوی به یو مثبت اعلان چې هغه به د اوربندې اوري بی خو حقیقت دا دی که مونږ دې موضوع ته ځیر شو دلته د دواړو لوري ډېرې ژورې ګټې نغښتې دي دا یو سیاسي جګړه ده د واک او قدرت جګړه ده هر لوري غواړي چې په دغه کې خپل آینده ګټې خوندي کړي د دې تر څنګ هغه زلمی خان ورور چې کومه خبره وکړه چې طالبان د خپل واک نه دي ولس اکثره په دې باور هم دی چې طالبان د خپل واک نه دي نو د دې لپاره چې طالبان د ولس اطمینان ترلاسه کړي او ولس ته دا ډاډ ورکړي چې موږ خپل واک یو باید داسې مستقلې پرېکړې د ولس او وطن په یوازې د خپلواکۍ په ارتباط باندې دوی ځینې څرګندونې وکړي یا مثلا دوی ته ځان ثابت کړي که نه نور هم ځان ثابت کړي چې د ولس په خیر دي دو همدغه چې یو خو دا مسایل دي چې دوی د بعضې ملکونو سره د ډېرې ژورې او ډېرې پخوانۍ اړیکې ډېره مننه استاد محترم بېرته راګرځو بحث ته راګرځو ولاړ صاحب د اوریدونکو پوښتنو ته راځو که څه هم استاد محترم پرې باندې یو څه بحث وکړو زلمی خان دوی ویل چې یو خوا یاده کړه د طالبانو مشخصا چې دوی ویل چې دوی په خولو کې ژبې پردی دي همدارنګه اسدالله شیرزاد نه ودوي چې شل ورځې باید اوربند شوی و ما هغه ستاسو خبره وکړه دوی چې باید دواړو خواوو په ولس باندې زړه خوږولی وی او دوی چې کله رسخت اعلانولو باید مکمل سوله رامنځته شوی باید دوی رسختونه ټول ورکولی او جهادیار و چې د بله نیوکه دا وکړه چې طالبان یوازې دوی نه دي چې خپل ملګري نور ملکونه تزي بلکې افغان دولت پلاوی هم دوی د نورو تر تسلط لاندې دي یا د هغوی تر تاثیر لاندې دي زه خپل سلامونه او نیکې هیلې هر یو زلمی خان چې د روداتونه تماس نیولو د ده د پوښتنې په ارتباط باید زه ووایم چې بحث ملي بحث ده او دا پروسه ملي پروسه ده د هر چا مسؤلیت ده چې په دغې ملي پروسې کې برخه واخلي او سهم واخلي تر څو د افغانستان ولسونه د دې بدبختۍ نه خلاص شي وګورئ طالبان د دې خاورې بچیان دي دومره هلې ځلې منډې تر دي چې طالبانو هم وکړلې د هغوی خپل اهداف لري خپل سیاسي اهداف لري چې څنګه کولی شي خپل اهداف ترلاسه کړي او د خپلواکۍ په ارتباط درته وایم که چیرته دا دواړه خپل دا دواړه خواوې خپلواکه وای نو په افغانستان کې به دغه پیچلې جګړې دومره دوام نه پیدا کړو دومره مرګ ژوبله به هم نه وه نو تشویش ته اندېښنې شته ده بهرني مداخلې بهرني لاسونه شته ما مخکې ویلی چې دغه جنګ دا روان جنګ ده څو ابعاده لري او د سولې په ارتباط باندې سوله که چیرته د افغانانو په لاس کې وای او بهرنیانو دې کې مداخله نه لري او دلی بهرنیانو لاسونه نه وای شونی وه چې سوله به افغانانو ته زر تر زره راغلې وای د اسد الدوله ورور نظر په دایي ته دا دوه ټیمونه چې ځي په رخصتۍ یا خپلو کورو ته یا خپلو ملګرو ته ځي خو ښه به دا وه چې د خپلو جنګیالیو ته ویلي وي چې یو شل دویشت ورځې تاسو هم د خپلې سلا کې دی مه ډزېږئ جنګ تعرض مه کوئ جنګ مه کوئ کرار ارام کښېنئ استراحت وکوئ دا خو د افغانستان د ولسونو هغه اساسي غوښتنه هم دا وه خو ښه دا وه چې دوی دواړو ټیمونو په اوربند باندې هوکړه کړې وای
او د دې په څنګ کې موږ براویل چې جنگ د حل لار نه ده په جنگ باندې یو خوان برای نشته لاسکول جنگ او سوله دا دوه متضاد کړي دي اولان جنگ نه وړي اولان د جنگ نه د لاس پوجي ته لغلي دي سبب جامع د اولان د سولتګي دي اوربند تګي دي خو بدبختي دا ده چې دلته پردې استخبارات خپل مزي دي زغلولي داخل د نظام کې به اتفاقي او ګرو تعصب او ګرو ځان خوختنه مخابوختنه او ګرو او جهادیار ورور په ارتباط باید زو وایم چې طالبان اوس سفر کوي طالبان په دې رخصتۍ کې چې چیرته ځي دوی خود مختار په دې باندې دي چې خپل مرګونو ته ځي خپل دوستانو ته ځي هغه سره وسله او مشورې کوي په همدې شکل د افغان دولت مرکچی پلاوی چې راځي افغانستان دغه بن خپل مرګونو او مشرانو او امیرینو سره دوستانو سره سیاسینو سره پارلمان سره سیاسي رهبرانو سره سیاسي ګوندونو سره دینی علماو سره مدني فعالینو سره وګوري او افغان ولس په جریان کې بجریان کې چې داسې په دوه کې په یوشتو مادو باندې توافق سره سوی ده بیا دغه توافق په نتیجه کې دغه یو شمادي خو ښکار دي د دې لپاره ودی حل لار پیدا کوي چې په ارې ماده باندې سم د باس لپاره یو څه ځان سره یو څه ذخیره ولري چې وکولای شي په هغه ځای کې په خجر ا د قوي استدلال او منطق او قناعت له مخې بحث وکړي نو که د افغانستان ټول ولسونه په دې فکر کې دي چې دا دواړه خپلواک وای خلاص مټ لره دواړه هم د ولادت او هم طالبان د افغانستان ولسونو د دردونو د زخمونو نه باید دوی ځان خبر کړی وای چې د افغانستان د ولسونو ضرورت څه ده ټول افغانان د اوربند تګي دي ټول افغانان د سولې تګي دي افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور ده افغانستان د ورونو ملتونو ګډ کور ده خدا او چې افغاني طالبان راغلي وای په خلاص مټ باندې او د مذاکرې میز ته چمدغه شي ناش دي مخامخ مخامخه دغه مسلې لپاره د پای ټکی ایخي وای خو مونږ په دې پیګو چې دومره وخت سي دی یو اجتماع دوه چې یو تر زلمال یا کرن لارې باندې درې میاشتې تیریږي نو په دې نو یو شتو مادوار به څومره وخت تیر سي مونږ خو سترګې په لار د دې وو چې دغه دواړه خواوې به د اوربند باندې هوکړه وکړي تر څو د افغانستان ولسونه په ابتدا کې اوربند راشي سوله خو یو اوږدمهاله پروسه ده دې کې خو میاشتې او کلونه لګېږي که په رښتیا عام بیا هم زه دا خبره باندې تاکید په دې کوم چې نه زمونږ افغان حکومت خپلواکه ده نه طالبان خپلواکه دي که دوی خپلواکه وای دوی سره درد وای دوی سره احساس وای دوی باید د انعطاف نه کار اخیستی وای دوی ژر تر ژر یو نتیجې پوښتنه چې دا مهمه ده او ډیر په لنډو ټکو کې ځواب کوي همدلله مهم ویلي چې پاتې پړاوونه چې پاتې کیږي د افغان دولت او د طالبانو ترمنځ دا باید په افغانستان کې وشي په داخل د افغانستان نه بیرون څومره دغه غوښتنه سمه بولئ ګورې دا خو د افغانستان د ولسونو د ټولو ولسونو غوښتنه ده ای کاش طالبانو دغه غوښتنه طالبانو منلې وای داسې یو ولایت چې په هغه ولایت کې یا هغه ولسوالۍ باندې د دواړو خواوو توافق پراسي خو محب بارها بیا هم دا خبره تکرار کړي خو که افغاني طالبان دغه مسله ورسره ومني دا خبره ورسره ومني مونږ په دې فکر کې یو داسې یو امن ځای داسې یو مطمئن ځای داسې یو باوري ځای چې ټول سهولیتونه د دغه مرکچي پلاوي لپاره هم د افغاني طالبانو مرکچیانو لپاره او هم د افغان دولت مرکچي پلاوي لپاره داسې یو باوري مطمئن ځای په داخل د افغانستان کې وای چې دوی مخامخ خبرې کړي وای او د افغانستان ولسونه هر دغه او هر لحظه له دغه حالاتونه خبر سي وای هر خوا سي یو څه سرکشي کوله د افغانستان ولسونه به په فشار او اوس خو کوربه د قطر هیواده مسله آلته ده او د دې تر شا لاسونه دي ډیر بهرني لاسونه دي چې هغه خپل مخ لري خپل ګټ لري خپل اهداف لري مونږ بارها وای چې بارانه خپل اهداف لري د خدای لپاره اوس طالب ته څه اهداف لري افغان حکومت ته څه اهداف لري خو تاسو دوه اهداف دادی چې څنګه د افغانستان ولسونو لپاره د خیر یو قدم پورته شي د خیر قدم پورته کوي د افغانستان ولسونو چیغې واوري کوکاري واوري چې افغانستان ولسونه اوربند واړي سوله واړي وروري واړي اتحاد واړي اتفاق واړي یووالی واړي
دغه خپل کور چې په خپل افغاني قوي متحد او موټو باندې جوړ لکو پردی مونږ ته نه جوړي پردی وادونه مونږ ته توپک په لاس راکې چې خپلو کې سره یو بل وزنو که زبول کېږم هم بهرنیان خوشحاله دي که زمونږ افغان سرتیری مړ کېږي هم بهرنیان خوشحاله دي افغان طالب هم مړ کېږي هم بهرنیان خوشحاله دي خبره په دې کې ده و دغه بدبختۍ نه د خلاصون لار څه ده که زه څومره فکر وکړم بل رقم مونږ نه شو خلاصېدی تر څو اتحاد ونکړو یووالی ونکړو یوه ژبه پیدا نکړو دغه سوله چې په خپل افغاني مټو په اخلاص او صداقت رانه یقین وکړه بهرنیان مونږ ته سوله نه راوړي بهرنیانو ګټې په جنګ کې دي خو د مونږ په جنګ کې تاوان ده ډېره مننه ولرسئ او په امید د دې یو چې د افغانستان ولسونو ته د الله جل جلاله په خیر او ډاډمنه باعزته سوله راولي چې هر افغان په خپل کور کې آرام اوسېدلی امین ډیره مننه قدرمن اوردونکو د خبرونې وخت را سره پای ته رسیدلی په ټوله کې د خبرونې په تړاو را سره میلمانه وو ډاکټر محمد نعیم ولاړ همدارنګه د پانتون استاد ماهر الله ماهر د دوی نظرونه دا و چې ولاړ سبیل د سولې برخه کې هر کوچنی ګام او قدم چې پورته کېږي دوی ورته خوشبین دي خو پلاوی وخت وژنه کړې د افغان ولس په دې هیله و دی وایي چې د خبرو د رسخت سره یې سم باید په جګړو کې هم رسخت رامنځته کړی وی او هغه جنګیالي د دواړو خو چې په سنګرونو کې دي او ټیټ رتبه دي د دوی ټوپک په غاړه و دیم باید خبي او افغان ولس ته د جګړې په برخه کې هم رسخت ملاو شوی وی د وی درې میاشتې ډیره موده ده او باید په دې موده کې دواړو پلاو خپل ولسته د اوربان زمینه برابر کړی وی دی همدارنګ وایي چې د جګړې بدونه زیات دي او نو ځکه د سولې پروسه هم ستونزو سره مخ شوې ده که سوله دی وایي اوږده او پیچلې پروسه ده باید لومړی خو اوربان شوی وی ځکه چې تر که سولې وخت ډیر نیولو نو اوربان به د افغانانو یو ارمان و چې هغه پوره شوی وی همدارنګ دی وایي چې اندېښنه ده چې په یویشتو مادهیي زوکړنلارو باندې درې میاشتو وخت ونیول شو نو پر دغو مادو باندې هم بحثونو ته ضرورت دی او د پاره ماده چې بحث کېږي ممکن ډیر وخت ونیسي سوله د افغانانو دی وایي چې په لاس کې نه ده ځکه نه تامینېږي د وایي که سوله د افغانانو په لاس کې وي هرومرو به دغه سوله رامنځته کېدله ځکه افغانان د سولې تږي دي او همدوی سوله غواړي او همدغه حق هم دی همدارنګه په اخیره کې وایي چې یوازینۍ لار اتحاد یووالی او یو موټی کېدل دي چې د افغانانو سولې ته رسول شي بهرنی نیس کله دی وایي چې نه غواړي افغانانو ته سوله رامنځته کړي ځکه چې په جګړه کې د بهرنی نو غټ دی او د افغانانو تاوان دی ماهر الله ماهر د پانتون استاد د په دې نظر چې د سولې پروسه پیچلې ده او ورته رسیدل هم وخت او حوصلې ته اړتیا لري سولې ته رسیدل د ځکه یو څه سخت دی چې د جګړې خېلې خوې غوښتنو باندې ټینګار لري د دې غوښتنې یو څه یو بل نه بالاتر دي همدارنګه ولس د سولې پروسې ډیرو مسایلو دی چې نه خبره ده ساتل شوی دی همدار امل چې ولس په ډیرو برخو کې نه هله پات کیږي د په خبره د ولس هله دا و چې بین الافغاني مذاکرات به هرو مرو یوې پایلې سیګي او افغان ولسته بو د اوربند او د سولې زمينه برابر وي خو بدبختانه دی چې داسې ونه شو که طالبان غوړي ځانونه خپلواک دی وی او دی ولس په خیر باندې ثابت کړي نو هغه څه دوی عملی کړي چې ولس یې غوښتنه کوي ډیرو قدرمنو دونکو تاسو نه مننه چې تر دا دمر سره مال